ملګرو اوس به سړي وایي چې د ښځو مزې دي او ښځې به وایي چې د سړو مزې دي. خو زه دا خبره کوم چې ښځې چې دي هغه چېرته چا د ګریوانه نه دي نیولي، تڼۍ ولا نه دي شلولي چې زما روپۍ راوباسه. په پردي ښار کې په سرو شګو کې ښځو مزدوري نه ده کړې او ښځو ته چا یل او حمار او کلب او دا نه دي ویلي، او چا په پردو شګو کې په پردي کار کې په لتو هم نه ده والي. د ښځو ویښته هم د ککرۍ پورې چېرته نه دي ختلي. ښځې له چېرته ګیره غرمو نه ده سپینه کړې، او سړی چې ټول عمر مزدوري وکړي که نه او دا ویښته یې وریږي، صرف په دې سټ کې لږ ویښته پاتې شي او بیا اخره کې ځان له جال ټوپۍ پیدا کړي او کلي ته راشي او دا نوسي بیا د کټا سره لوبې کوي. دا ویښته د ښځو نه دي ختلي. ښځې ته چېرته دا چا نه دي ویلي چې دومره ریالونه جمع کړه نو هله به درته چوټې لګوم. هر قسم سختې دي د سړو، خو بیا هم د سړو مزې دي، د ښځو نه دي مزې. ولې ملګرو په دې ښځه چې کله څښا خاوند پېښ شي که نه او زما په شان په شکور کې د جوارو او د غنمو ډوډۍ نه پېژني او دا ورته د نغري په غاړه کته بره کېږي که نه، نیغ کېږي، په دغه ټیم کې چې د دې په دې زړه څه تېرېږي که نه، د دې په مخ کې د سړو دا ټولې سختې هېڅ هم نه دي. او هغه ورته کله وایي چې پلار کره دې یوه شپه وکړه، ولې دې وکړه، نه به دې کوله او هلته ودرېدې او ده ته به په خیر نه وي او هغه ته دې ولې په خیر وي، او مالګه دې سیوا کړه او ډوډۍ دې په ټیم دغه نه کړه او دا ورته د ژبې د سره کله هغه وایي او کله ورته دی وایي، کله ورته د وړو پلار وایي، دا مختلف قسم خواږه نومونه ورته وایي که نه. د دې د زړه نه یو خدای خبري. او دا ښځه چې د دې سړي سره پساو شي که نه، د دې سخته چې دا په الفاظو کې نه بیانېږي. بس